أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي زدني علما سورة ہود کی بیان د سلورو مسائل وی ذکر کاو یو مسئلہ دا چی العبادت للہ وحدہ بندگی با یواز اللہ لکوے غیبدان یواز یو اللہ دی دا مسئلہ مخ کی ورسوے د دې په تبلیغ کې د چا پروا مکوي دې د پاره په دې صورت کې د او پیغمبرانو واقعات ذکر کو د نوح علیہ السلام د هود علیہ السلام د صالح علیہ السلام او د شعیب د لوط علیہ السلام واقع ذکر کا او د موسی علیہ السلام واقع ذکر کا یوم یاتی لا تکلم نفس سورۃ ہود آیت نمبر 105 دلتا او ذکر د ہیبت د قیامت او تقسیم د خلق ذکر کئی د قیامت د ورځې هیبت یوم یاتی لا تکلم نفس الا باذنه یوم یاتی ذلک اليوم کله چې دغه ورځ راشي ورځ د قیامت لا تکلم نفس خبر بنشي کول یو نفس الا باذنه مگر په حکم د الله دونه سخت ورځ ده په دغه ورځ به دا خلک په دوو ډلو کې تقسیم شي فمنهم شقی و سعید بعض د دین او بدبختی او بعض به نیکبختی بعض خلک به سعادا او بعض به اشقیائی نو تفصیل کئی فاما الذین شقوا ففی النار بس آغا کسان چې بدبخت دی په فناری دی با پور کیا او دی چې پور کی لهم فیا زفیر و شہیقا دی لبا پدے اور کی اسویلی او ہرنے دل بیا زفیر زفیر د خر اغا آواز تاوی چی پدی سینه کی او شهیق د خر اغا آواز تاوی چی بیا دی تعلق او دی حلق کی
دالته بغرمباړي وي باز وی دا زفیر چې دی دا په منزله د आवाज د ابتدایي د خر دا خر چې आवाज کله سٹارټ کوي کنه دې ته زفیر وی او شهیق دا چې دی اخر کې خو سپیډ کی کنه دا خر جو غړمباري شروع کړي هغه ته وی بعضی وی زفیر چې دی نو دا صوت شدید ته وی او شهیق دا صوت ضعیف دا د بدبخت خلکو حال وي فاما الذين شقوا ففي النار بس هغه کسان چې بدبخت وي دی په اور کې لهم فيها زفير وشهيق دی لو پدې کې اسویلی او هرنه دل ویام دا بدی سونا وقت پوری یار خالدین فی آدی و پدے کے ہمیشہ ایام ما دامت السماوات والارض ترسو پورے چھ اسمانو نوزم کی مگر آغا چو غاڑی ربستا نور با والا زیاد کی ولی ان ربک فعال لما یرید یقیناً ستارب کون کے داغ سے چو غاڑی واما الذين سعدوا او آغا کسان چه نگبخت دی دابا پا جنت کیا علماوی مبدا نگبخت و بدبخت سنگ پی جنو نو امام بلخی رحمت اللہ علیہ نقل دی چه دا اہل سعادت دا پارس نخی دی خوا دا سعداو دا نگبخت و خلق دا پارس نشانے دی یو دزل نرموالی یو دزل نرموالی دویم دا اللہ دا یری نجڑا کولا دویم دا آرزوگانو کموالی سلورم دا دنیا نا بے رغبتی پینزم دا اللہ نا حیا دا دا نیک بخت و خلقو نخی دی یو دزل نرموالی دویم دا اللہ دا یری جڑا دریم دا ارزوگانو کموالی سلورم دا دنیا نا بے رغبتی او پینزم دا اللہ نا حیا کمی کمی نخی ہوا ہے نمبر 1 دا اللہ نرموالی چڑی نرمی دا نیک بخت دی دویم دا اللہ دا یری جڑا دریم دا ارزوگانو کموالی سلورم دا دنیا نا بے رغبتی او پینزم دا اللہ نا حیا کول وَأَمَّا الَّذِينَ سُعِدُوا فَفِي الْجَنَّةِ نو آغا کسان چه نیک بخت دی دیو پا جنت کیا خالدین فیہا دیو پا دے کے ہمیشہ خالدین فیہا دیو پا دے کے ہمیشہ ما دامت السماوات سو پوری چوی اسمانو نوزم کے الا ما شاء ربکم آغا چوغاڑی ربستا عطواء غیر مجزوز دا بخشش دے بے انتہا فلا تکو فی مریتن مما یعبدو ہاولائی دو مطلب ری خیال کوئے فلا تکو فی مریتن تمکی گا پشک کی تد اللہ پا توحید کے شکو نکی مما یعبدو ہاولائی دا وجہ دا عبادت دا مشرکین و غیر اللہ لرا گیر چا پیر خلق لگیا دے غیر اللہ لبندگی کیا دا اللہ نا علاوہ بل چاہتا سجدے کئی دا اللہ نا علاوہ دا بل دا در تاوی کی دنیا روانہ دا نو تا دا اللہ پا توحید کی پشک کی مبتلا نشی چرا بلا دنیا شرک لگیا دی یو مطلب دا دویم مطلب دا فلا تکو فی مریتن تشک مکوا پا بطلان دا عبادت دا غیر اللہ کی فلا تکو فی مریتن مما یعبدو ہاولائی پا بطلان دا غیر اللہ دا عبادت کی شک مکو ما یعبدون دی عبادت نکی مگر سنگ چه عبادت کو دا دی مشرانو من قبلو مخکد دینا
وَإِنَّا لَمُوَفُّوهُمْ بَپُورَ وَرْكُدِي لَبَدْلِ دَدِي غیر منقوصا حس نیم گلتیا پکنیا وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابِ یقیناً ورکڑ موسیٰ علیہ السلام تا کتاب فَاخْتُلِفَ فِيهِ پائے کی اختلاف شویو وَلَوْلَا کَلِمَتُن کے چرنوی نیٹا دا عذاب سبقت چمخ کی مقرر شویو طرف دا ربستانا لَقُزِيَ بَيْنَهُمْ پیسل بشیو پا میند دی کی بالفور وَإِنَّهُمْ لَفِي شَكٍ وَيَكِنًا خَامَخَادِي پَشَكِ دِي دَدِي بَارَكِ مُرِيبًا پوک شک ان کی وَإِنَّ كُلًّا لَمَّا لَيُوَفِّيَنَّهُمْ رَبُّكَ آمَالَهُمْ دا کلن اسم دا ان دی دا کلن اسم دی دا ان دا لما شرطیہ دی او شرط محذوب دی وَإِنَّ كُلًّا لَمَّا لَيُوَفِّيَنَّهُمْ وَإِنَّ كُلًّا لَمَّا يُبْعَثُنَّ یقیناً ہر یو د دین کلا چراپور تشید قیامت پرز نو لَيُوَفِّيَنَّهُمْ رَبُّكَ أَعْمَالَهُمْ دے جزا شوا او شرط سرد جزانا خبر دا اننا یقیناً ہر یو دا دینا ہر کلا چرا پور تکلیشی پرغی دا قیامتا نو لیوفینہم ربک اعمالہم پورا باور کی ہا مخا دی طرف ستا بدلی دا عملون دا دیم انہو بما یعملون خبیر یقیناً اللہ پا آغس چی دیئے کئی خبردار ذات دے فاستقم کما امرتا اس دا دی زینبا دا پینزو خبر و حکم سب اوامری او سب نواہی دی کی تشجیع دا تسلی دا او دعوت کا ان کو تا دا پینزو خبر و امر دی درے اوامر او دو نواہی دی یعنی دا دی زینا تا صورت دا آخر پورے دا پینزو خبرو دا پینزو امورو تذکرہ دا نمبر 1 فاستقم دویم ولا تطغو دریم ولا ترکنو سلورم واقم ولا پینزم وصبر دا پینز خبری پا دی بانے عملو کا دا بدا ہر داعی ذمہ داری خواہ نمبر 1 خبرہ فاستقم کما امرتا پڑی پا دین اسلام باندے استقامت اختیار کا فاستقم کما امرتا فاستقم نٹنگ اوسا پا دین باندے کما امرتا لکسنگ چه تاتا حکم شوی دے فاستقم کما امرتا کلک پاتشا لکسنگ چه تاتا حکم شوی احادیث مبارکو کے رازی دا نبی علیہ السلام پا گیر مبارکہ کی سپین ویختو لگی دو صحابہ کرام ورطوئی ایدہ اللہ رسولہ تاز خبوڑاگان شوی نبی علیہ السلام و تو فرمائل شیبتنی ہود و اخواتها سورت ہود بوڑا کم اولی دلتا اللہ حکم کئی فاستقم کلک پاتشا فاستقم کما امرتا ومن تاب ماکا ولا تدغاو استقامت ستوئی استقامت دا اللہ پٹول حکمون باندے دا سے عمل کول چی یو خواب الخواب کیوڑی دل نیخا عقائدم برابر معاملاتم برابر عباداتم برابر اخلاقیاتم برابر ات استقامت ہوئی استقم علی القرآن پا قرآن کریم باندے کلکشا دویم فاستقم تینگ اوسا پا دین کما امرتا سنگ چے درتا حکم شوے دے ومن تاب ماک او آغا سوک چرا گرزی دلی دی اللہ تا دتا سرا
ولا تطغوا دا حد نه تجاوز مکوئ چې د ځان حلال حرام جوړ کې ولا تطغوا دا حد نه تجاوز مکوئ انه بما تعملون بصير یقینا الله په هغه څه چې تاسو کوئ لیدونکی ذات دی دریم خبره ولا ترکنوا الى الذين ظلموا مکګیږي هغه کسانو ته چې ظلم کړي دي ظالمانو سره دوستی مکوي ښا د ظالم مرسته مکوي ولا ترکنوا مکګیږي میلان مکوي هغه کسانو ته چې ظالمان دي تفسیر مظهری کې قاضی ثناء الله پانی پتی رحمت الله علیہ ذکر کیا چې الله تزیات هغه عالم بدی شي چې د دنیایي مفاد د پاره د ظالم سره دوستی کوي د دنیا د مفاد د پاره ظالم سره مرسته کوي ظالم تبم اعلان نه کوي ولا ترکنو الى الذين ظلموا مکګيږي هغه کسانو ته چې ظلم کړي دي او کاغ شوي نو فتمسكم النار وبرسيږي تاسو تورا وما لكم من دون الله نبي تاسو لرا سوا د الله نه څوک دوستان ثم لا تنصرون بیا بتاو سره امداد نشي کېده واقم الصلاه پابندي کو د مانځه طرف النهار پاتراپو درس کې وزلفا من الليل او پسیس کې د شپې ان الحسنات بشکنه کې ختمی یذهبنا ختمی السیئات بدو لرا گناہون لرا تکلیفون لرا نیکی کوا تکلیفون بده ختمیگی نیکی کوا گناہون بده ختمیگی ذالک ذکر للذاکرین دا نصیحت دے د پارا د نصیحت اغستن کو واصبر او صبر کوا فإن الله لا يضيع اجر المحسنین یقینا الله نزایا کوي اجر د احسان کوونکو فلولا كان من القرون من قبلكم اولو بقیا اولینو د آغا پیړونا د آغا قومونونا من قبلكم چې مخکې تاسو نه اولو بقیا عقل والا ینهاونا چې خلک من کولو د فساد نه پزمکه کې الا قلیل مگر لک پکیوخه لک خلک پاغي کیو چې خلک د غلطو نه منکاو نو آغا لک چې وو ممن د آغا چانا انجینا منهما چې مونږه اغي ته نجات ورکا واتبع الذين ظلموا او تابعداریو کا هغه کسانو چې ظلم کړي وا ما اترفوا فيه چې مسکلی شو پاغي کې وکانو مجرمین او دیو مجرمان وما كان ربك ليهلك القرى او نه دی رب تا چې هلاک کیو کلی په سبب د ظلم واهلها مصلحون او سیدون کی داغي اصلاح کون کیا ولو شاء ربك لجعل الناس امه واحده ولو شاء الله کچرت خوخوي ولو شاء ربك کچر خوخوي دربستا لجعل الناس امه واحده نخامخا ګرځول بهو داخلك ټولګي ولا يزالون مختلفين دی به همیشه اختلاف کوونکی الا من رحم ربك مگر په هغه چا چې رحم کی ربستا ولذلك خلقهم او د دې د پاره الله دی پیدا کړی دی وتمت کلمت ربک او پورا شوی فیصله د ربستا لاملا ان چخام خاډک بکم جهنم من الجنه د پیریانو انسانانو ټولنا وکلن نقص عليك من انباء الرسل پدی ایو آیت کی د انبیاء د واقعاتو سلور فواید بیانې د دې آیت خلاصہ وکلن نقص عليك من انباء الرسل د قصص الانبیاء سلور فواید وکلن او حری او نقص مونږ بیانو پتا
من انباء الرسل د خبرونو د پیغمبرانو نا اے پیغمبر علیہ السلام مونږ تا د انبیاء واقعات بیانو دا صد پارا ما نثبت به فؤادک هغه چې مونږ مضبوط کو پدې سره زړونستا ستا زړور باندې مضبوطو ښا دې ډېره تسلی دي نه حاصل شي ما نثبت به فؤادک هغه چې مونږ مضبوطو پدې سره ستا زړه نو یو فیدا دویم وجاءک او راغلی تا فی هذه پدې واقعاتو کې حق چو ګورا د اغه انبیاء پروګرام سو داغي دعوت سو داغي بیان سو داغي تبلیغ سو وجاءک اور اغلی تا پدې واقعاتو کې حق وموعظه نو نصیحت او یاداش د پار د مؤمنانو وقل للذین او اغه کسانو تام لا یؤمنون چی ایمان نروڑی اعملوا على مکانتکم عمل کوئے پخبل طریقہ انا عاملون من عمل کون کیو پخبل طریقہ وانتظروا تاسو انتظار کوئے انا منتظرون من انتظار کون کیو وللہ غیب السماوات والارض سورت ختمی دا سورت چکم دعوی و سلور مسائل کنا دل تبیاغا معاد کئی چی دا نیر نشی گوری خواه وللہ غیب السماوات والارض خاص اللہ لا علم دا پٹو سیزنو دا اسمانونو دا زمکی دے او یوازی اللہ غیب دان دے یو مسئلہ پاکی دعوی کنا با دعوی کی دویم وَإِلَيْهِ يُرْجَعُ الْأَمْرُ كُلُّهُ فَعَبُدْهَا خاص اللہ تا واپس کی ټول کارونا لہذا عبادت یوازی دا اللہ بازی اللہ وتوکل علیہ او ځان سپارا پا اللہ باندے خلقو تا مسئلہ رسوا پا اللہ ځان سپارا باقیڑا بنتنگے خلق بدل پس لگیائی نو ما ربک بغافل رب خودنا ناخبر ندی دا پا کی تسلی شوا وما ربک بغافل ندی رفتا بغافل نا خبرا اما دا آغسنا ستا رب نا خبر ندی دا آغسنا تعملون چتا سوئے کوئے نو دارنگی صورت کی سلور مسئلے نمبر 1 العبادت للہ وحدہ عبادت بیواز اللہ لکوئے دویم غیبدان یوازی یو اللہ او دریم تسلی ترغیب پی تبلیغ او سلورم تسلی مبلغ تا دید پارا پدی صورت کی او واقعات ذکر کا صورت یوسف مکی صورت دے